مشین والا چوڑیل هغه چوڑیل بیا هغه مشین تا ورولی او چې د هغه نا قیمه جوړه کی بیا هغه چوڑیل په هغه ځای باندې غیب شي. ویل کیږي د یو وخت خبره ده چې په یو کلی کې د سلطان او خان نوم باندې یو دوه ملګري اوسیږي. په دغه ټول کلی کې دوی دواړه ډیر زیات مالدار وي چې یو ورځ د سلطان خان ته وایي، ارے خانه، زویمه په دې کلی کې ډیر زیات خلک غریبانان دي، زویمه چې موږ دواړه د دې څه بندوبست وکړو او ټولو ته پوره پوره خوراک ورسی. دغه سوچ خو زما هم و، خو تا اول خبره وکړه، نو اوس په داسې چل وکړو چې دوی دپاره به سم مشین واخلو. هغه مشین کې به دوی روټۍ پخوي، خو چې دا مشین به کم ځای وي. دا څنګه کیدای شي؟ څنګه به د روټو د پخولو مشین یې؟ صرف موږ به اوړه اخلو او خلک به یې پخوي. داسې هیڅکله نشي کیدای. زویمه چې مشین کې موږ اوړه اچوو او هغه روټۍ او ټول هر څه پخوي، خلک به زموږ فکرۍ ته راځي او هغه ځای کې به روټۍ خوري، بیا به ټول خلکو ته پوره پوره روټۍ ورسی. دا مشین به په کم ځای کې وي، دې پسې به موږ چرته لاړ شو؟ دغه کار زما دی، ته ګوره سبا به ما خامخا مشین اغستی وي. خان بیا یو بل کلی ته لاړ شي او هلته کې د یو بیپاری سره د روټۍ پخولو والا یو مشین وي چې هغه د یو غټ هوټل نه اغستی وي. دا ماته د روټۍ پخولو والا مشین ښکاري، کو دا ته خرڅوي نو ضروري په ما باندې را خرڅ کا، ځکه زما ډیر زیات په کار دی. دا خو زما هم په کار دی، خو چې ته یې اخلي نو بس وای خلا یو لک روپۍ باندې دا خرڅوما. خان هغه بیپاری لا پیسې ورکی او بیا هغه مشین خپلې پکټرۍ ته راوړي. بیا سلطان راشي او چې خان ورته وایي، دا مې په هغه بل کلی کې د یو کس سره واغستو، په یو لک روپۍ باندې یې راکو، دا به اوس موږ له ډېره زیاته روټۍ جوړوي. بیا کلا د روټۍ ټیم شي او ماښام شي، نو دوی هغې مشین نه ډېر ذاتی روټۍ جوړ کړي چې خلک یې راشي او هغه وخوري. خان بیا دې مشین څوکیدارۍ دپاره یو کس ونیوي او هغه ته وایي، دا مشین خو ما ډېر زیات ګران اغستی دی، کو دا مشین زمانه ورک شو نو بیا به ماته داسې مشین په دې دنیا کې یا میلاو شي او یا نه، خو تاله به موږ تنخواه درکوو، د شپې خیال کوه. دا مشین خو ما ډیر زیات ګران اغستی دی، کو دا مشین زمانه ورک شو نو بیا به ماته داسې مشین په دې دنیا کې یا میلاو شي او یا نه، خو تاله به موږ تنخواه درکوو، د شپې خیال کوه. یا خان دا هغه پکټرۍ نه وځي، بیا چې کله شپه شي نو هغه په هغه پکټرۍ کې ولاړ وي چې په دې کې هغه مشین بیا چالو شي او د مشین خواته هیڅوک نه وي. ارے دا مشین خو چالو دی، پته نه لګي چې دا چا چالو کو، دا بیل به بیا ډېر زیات راشي او ماته به بیا خان غوسه وي. هغه بیا د هغه مشین خوالا ورشي چې د هغه مشین نه ډار کې یو چوړیل روزي او هغه وخاندي او بیا د تا وایي، دا خو زما مشین دی، تاسو دې مشین له ولې راځئ؟ چې اوس درته ویم دې مشین له ګورې بیا را نه شي. ته څوک یې؟ ته څنګه دلته کې راغلې؟ ته خو چوړیل یې. بس ما معاف کا، بیا به زه هیڅکله دې مشین خو له را نه شم. نو دا پیره ولې رالی؟ زه خو اوس تا پرېږدمه نه، هیڅکله زه تا نه پرېږدمه. هغه چوړیل بیا هغه مشین ته ورولي او چې د هغه نه قیمه جوړه کی بیا هغه چوړیل په هغه ځای باندې غیب شي. بیا چې کله سهر شي خان او سلطان هغه مشین خواله راشي چې وګوري نو ډېر زیات ویریږي او بیا وایي، ارے دا څنګه چللی؟ پته نه لګي چې دا به چا کړی وي، خو زما خیال دی چې دا به د ځان په خپله کړی وي، په دې پکټرۍ کې خو د شپې هیڅوک نه وي، دا ماته لیونۍ غونته کې کس ښکارېدو. بیا دوی هغه مشین سپا کی او چې کلا د روټۍ ټیم شي نو هغوی پی غریبانو لا روټۍ جوړه کی او هغوی روټۍ وخوري چې کلا شپه شي. نو خان بیا یو بل کس را وغواړي او هغه ته وایي، ته به دې مشین څوکیدارې کوې؟ دې مشین ته خو ابله ورځ یو کس ور پرېوتې وو او هغه پکې ټول مړ شوی وو، خو ته به خیال کوې د مشین خواته به ډېر زیات نه ګرځې.
بیا هغه ماشین دوباره باندې پخپلا چالو شي او هغه کس هغې خواله ورشي چې راغه بندوي. چې ډارې کې هغه ماشین نه یو چوړیل روزي او بیا هغه وایي، ارے دا څنګه چل دې ماشین نه خو چوړیل روته، مخکې هم هغه کس په دې کې مړ کړی و، هسې نه چې اوس ما مړ کی ہے چوړیلا، ما معاف کړه کنه. معاف کول معاف کول نشته، زه خو تاسو ته وایم چې دې ماشین خواله ما راځي او تاسو دې نه نقل لارېږي. هغه خو هم پکې دغه شان مړ کی او هغه ماشین ته یې ور واچوي. بیا هغې خواله یو دوه کسان راشي او چې هغوی ته پته ولګي چې هغه کس یې په ماشین کې مړ کړی دی. بیا خان هم راشي او دوی د ماشین باره کې خبرې کوي چې د ماشین نه بیا یو آواز راشي او وایي، زه ستاسو د ټولو دا خبرې اورم، زه به هیڅوک په دې کلي کې پرېنږدم او اوس خو ستاسو خیر هم نشته. دې خبر اورېدو سره هغوی ډارې کې د هغه ځای نه تښتېدلې وي چې بیا خان د یو جادوګر خواله لاړ شي او هغه ته وایي، ته زمونږ لږ مدد وکړه، مونږ یو ماشین کې روډۍ پخوو او هغې نه ډېر زیات خطرناک آوازونه راخیږي او هره ورځ پکې یو کس مړ کیږي. لږ صبر وکړه، زه لږ سوچ کوم چې دا څه چل شوی دی. هغه بیا سترګې پټې کړي او دغه شان لږ ټایم سوچ وکړي چې بیا خان ته وایي، دا ماشین چې دادا چانه اغسته دی، ته په هغه پسې لاړ شه او هغه نه تپوس وکړه چې په دې ماشین کې څه چل دی، هغه به درته ټوله قصه ووایي. خان بیا هغه بېپاري خواله لاړ شي چې د کم نئی ماشین اغستې وي، هغه ته هغه ټولې خبرې وکړي چې دې سره هغه خو هم ډېر زیات ویرېږي او بیا د تا وایي، په هغه بره کلي کې یو غټ هوټل دی، د هغې هوټل نه ما اغستې دی او لاړ شه د هغه نه تپوس وکړه. بیا هغه هوټل ته لاړ شي او چې هغه کس خواله ورشي، ته څه په کار دي چې اسکې کو روټۍ خورې کو څه دې په کار دي، نو زر راته ووایا، مونږ هوټل بندوو. زما هیڅ څه هم نه دي په کار، خو زه ستا نه یو تپوس کوم، تا چې هغه روټو جوړولو والا ماشین په هغه بېپاري باندې خرڅ کړی و، نو هغه تا د څه د وجې خرڅ کړی و، ما ته زر ووایا. دې سره هغه سوچ کې لاړ شي او ډېر زیات ویرېږي او بیا د تا وایي، زمونږ د هوټل د بندولو وخت دی، د دې ځای نظر ځه، کنه هوټل کې به بیا تا را بند کړو. دې سره خان ته پته ولګي چې خامخا په دې کس کې څه چل دی او هغه بیا د هغه هوټل نه راوځي، چې بیا د پسې شاته یو کس را روان وي او د تا آواز وکړي، ارے خانه راشه زما خبره واوره، تا ته زه یو خبره کوم، خو ته به هیڅ چاته نه کوې، دا داسې چل وو چې دې هوټل مالک له یو کس رالی او د ته یې ویل چې زما سره هیڅ پیسې نشته، ماړه روټۍ راکا، زما مور په کور کې وږې ده. نو دورله روټۍ ور نکړه، هغه ډېر زیات پریشانه وو چې زما مور ډېره زیاته بیماره ده، هغې دپاره خامخا سه روټۍ راکا، هغه ډېره زیاته وږې ده. هغه ډېر زیات ولاړو او نتلو، نو د هغه ماشین ته ور واچوو، نو بیا هغه ماشین نه ډېر زیات یارېدو او بیا یې خرڅ کړو. خان ته بیا دغه ټوله پته ولګي او هغه سلطان ته دغه ټولې خبرې وکړي چې بیا ورته سلطان وایي، د هغې په هوټل کې خو به اوس بل ماشین یې کنه، هغه ماشین به راوړو او خپل پیکټرۍ کې به کیدو او دا یو به ویسو، هغه ته به یې کیدو چې هغه ته پته ولګي چې څنګه چل دی. دوی بیا هغه ماشین دلته راوړي او دا ماشین هغه ځای ته ویسي، چې کلاش پشي نو په هغه هوټل کې صرف د هوټل مالک پاتې وي او نور هیڅوک پکې نه وي چې دې کې ماشین چالو وي. ارے دا ماشین خو چالو دی، دې خلکو ته د بل پته نشته، دومره زیات بل برا پسې بیا راځي چې ورېږه چې دیسه بارا شي، زبتې ردې سو سو روپۍ کټکما. هغه ورشي او چې ماشین بندوي چې په دې کې ورپسې هغه چوړیل راوځي. ما خو ستا د لاسه ډېر زیات خلک وخوړل، ما وی چې ته به ماله کله په لاس باندې راځي، ستا خو اوس خیر نشته، تا خو زه دې ته ور ویشتې وم. هغه مړ کی او هغه ماشین ته یې ورولي، هغه چوړیل په یو صحیح الک باندې بدل شي او هغه خپل کور ته لاړ شي.
دی ویډیو نه مونږ ته دا سبق ملاویږي چې تاسو د غریبانو سره ډیر زیات مدد کوئ.